Sir, azi Bismillah Rahman Rahim. Atiar care muta layout insert menu clasic care avusă azi face layout menu ta. Mă credeți că mult face layout menu va iuca avul tas da payad vând rai. Că pe Excel că tas har să lichen tas vole că pasiț că har sunet data tas lichen levi. Dacă data tole tas da payogat tavara când ce pierd mult bolă de ragat sheet de da sheet de ragat de. Nu că cei tas control fiu va da birta preu sata vor cu ban ce pierde. Uzmur dacă malmate creben pentru vor cu ban ce pierde. پڅوار لاس ورکو باندې پیږي اوس نو دا غوړی کی تنظیمات به تاسو کولای شئ په کمزای کې ورته انتخاب کړئ پیج لاوټ مینو کې نو دا پیج لاوټ مینو په مرسته باندې تاسو کولای شئ هغه ورکو تنظیم کړئ د کوم ورکو باندې تاسو د خپل د ډاټا شیټ چاپوي د ایکسل دا اول تیمز لرو تیمز مرسته تاسو ورته کې چویلې وو په تیمز کې تاسو کوم سټایل کاروي نو دا د شیپونو رنگونه پونټونه هغه رنگونه ټول بښت تغیریږي نو هر تیم چې انتخاب کړئ هم ساده شیپ فونټ هم رنگ هم کلر ټول تغیریږي په کلر کې واز رنگونه تغیر په پونټن کې واز خپل ټیکست باکس یا د ټیکستون پونټن تغیر او په پیکټ کې خپل شیپون د پاره ځنې پیکټون لرو کولای شو چې هغه پیکټون چپو کو تغیر کو اول مرجن په کومه صفه چې زمور د ډاکومنټ چاپیږي دغه مرجن څون نو و زه ځم نه روت انتخاب کوم که زه کنټرول فی بټن وم تاسو ګور شاو خاطر مرجن نورمال دی او ترڅو چې یا مرجن دې واید راسي اوس کول حافظ راسو ته وګورم نو مرجن څه ډول سو راسو ګورې بل شکار ته داسې کولای شي اوس نو چار وخت کنټرول پی ګورم البته وینم محمد وایس په درغه خبره شدا ده چې د پیج لاوټ ویو تر راځه نو پیج لاوټ ویو بیا مرسته د سپو په شکل ښکارا کیږي په شکل ښکارا کیږي د سپو په شکل ښکارا کیږي نو داسې موږ وایو صفه ده نو پر څوار له سپو مختلف د سپو باندې زموږ ډاکومنټ چاپیږي نو مرجن تاسو نه رور کوي دا غره کم وایډ ور کوي نورمال ور کوي څډول ورژن تاسو کوي او بل تاسو په لینډسکیپ صفه باندې چاپوي که پورټریټ باندې نو اومدي صفه باندې چاپوي که پوکي صفه باندې تاسو پرې د لیفټ انتخاب کیږي دا زموږ شیټ په اومدي صفه چاپسي که پوکي صفه چاپسي او دا غته غره ورسته په سایز پر کومه صفه تاسو چاپوي ا 4 سایز د 3 سایز دی مختلف سایزونه درو نو کوم سایز باندې تاسو چاپوي دا غته ورسته په فرنٹ ایریا بیرته په نورمال ویو تراسم فرنٹ ایریا ګور لیکنه کوم ډیر ذات لرو دلته په سلاب یو څنور ډاټا هم لرو نو زه غواړم چې وای دا صفرونه چاپ کم نور نه چاپوم اوس ګزه کنټرول فیو هم تاسو ګورئ ټول ډاټا چاپیږي هم صفرونه او هم هغه یو دادرې ټول ډاټا چاپیږي زه دم چې یو وای دا صفرونه چاپوم نو هغه ورته انتخاب وو او راځو په پرنٹ ایریا کې پر دې باندې سټ پرنٹ ایریا یعنی دا زموږ سټ پرنٹ ایریا اس ول ته کوم دا سټ کلو سې کنټرول فیو هم یو وای دا صفرونه چاپیږي هغه نور لیکنه چاپیږي نه چې به خدای دې زر سپې لیکنه بنولري هغه نه چاپیږي وای هغه لیکنه چاپیږي مرد دې انتخاب کړی او کچیر دا سراسی بل ساعت اس انتخاب کې مثال دا صاحب انتخاب کړل اټ پرنٹ ایریا نو دا غسه هم رضا پاکه پرنٹ ده او کلیر انتخاب کو نو کلیر بیرته پاکی ا پرنٹ ایریا بیرته پاکی کلیر او بل بریک لرو د بریک بم رسته باندې تاسو کولای خپل دا ډاکومنټ بریک ماته کی څنګه ماته کی پیج بریک هم پیادی په ورډ کې چم ویلو نو د پیج بریک باندې یوز فایز راکی کزر اس ملته بل ډاکومنټ اوپن کم مثال دا غو لیست دی دا غو لیست کزوس کنټرول فی کنټرول په ورډ ډاکومنټ په واسطه کې چاپیږي زه تم چیا تر ایکسل پورې دی په واسطه کې چاپ سی او د ایکسل څخه لاندې دی غو په بل صفه کې چاپ سی نو زه راځم دلته په ایکسل په دې صفه کې په دې سل کې درېږم اول تر راځم ورته وایم چې پیج لاوټ مینو کې چې انسرټ پیج بریک نو پر دې سل باندې په برداسه او چلیفا لا مې زپا سی یو داس اومودي لاین بل داس فوکی لاین نو په دې معنی چې دا صفه په و دا کو په صفه کې دا صحه دا بل صفه کې په بل صفه کې کدو ته چیر بل نور لیکنه هغه په بل صفه کې چاپیږي اوس ګر کنټرول پی وام تاسو ګر تر ورډ پورې په صفه کې او کپ نیکس پیج کې ګر په کې به واسه چاپیږي ایکسل چاپیږي کچې تاسو داس کارو کې پته بریک پیج بریک کلیر وای نو ریمو پیج بریک لبن ځه کزه په دې سل کې را سم درېږم او بیا را سم په پرنٹ کې په بریکس کې ټام انسرټ پیج بریک څه پوکه انسرټ کې نو اوس پر دې ځبان د مثبت علامه ځا پاسو نو اوس دا په واسطه کې دا په بل صفه کې دا په بل صفه کې او دا په بل صفه کې نو زموږ معلومات په څلور برخو وشل نیمې په واسطه کې نیمې په بل صفه کې نیمې په بل صفه کې او نیمې په بل صفه کې نو لړنه دا پیج بریک پر هر ځای تاسو ولاړ واس پر ماغه ځای باندې یو چلیفا یا پسلا باندې پلس علامه ځا پکې چې هغه پر څلور سره خوا باندې وشي نو دا پلس ار خوا به جلا جلا ست وکړه کم سي چاپ سي کزل دراسم بل پیج بریک انسرټ کوم مثال بدل پر دې ځای باندې راځم ورته انسرټ پیج بریک نو اوس مزمر دا ډاکومنټ پڅو سپوک چاپ سي شپاش صفو کې یو دوا درې څلور پنځه شپاش پشپش مختلف صفو کې بچاپ سي او کلیر پیج بریک دا غوسه نه پر پیج بریک کلیر کړ او رسټ آل ټول لمنځه یاس او بیکګراوند کچې تاسو غواړئ د خپل دی ورډ بیکګراوند ته واکس ورکې کوي انټرنیټ ولر دی او ماته کې انټرنیټ واکس نه راخلی نو تاسو راځي دلې ورته براس کوي د مثال بڑا ورته وایم فلاورز فلاورز سرچ کوم ګلان چې میسج کړم تاسو کولای شئ دا غوښته واکس راوخلی او بیا دلې خپل د
د کمپیوټر یا د ورکشیټ و بیکګراوند ته ورکي او هم تاسو کولای خپل کمپیوټر څخه یو عکس راواخلی او بیا د لی بیکګراوند څخه ورته انسرټ کړئ نو دا عکس ورته انتخابو ما ورته هم انسرټ نو دا عکس میکل ورته انسرټ کړئ نو زموږ د شیټ شاته به شي ورکي هم هغه عکس ورکه ما کسې موږ ته انتخاب کړئ او دا عکس سره ورسته پسې پرنټ ټایټل لرو د پرنٹ ٹائٹل پر مرسته باندې موږ تاسو کولای شو چې څه وکړو ګور دا اکسس سوار کو څه کم چې تاسو پینځه کول خپل کمپیوټر څخه ورته انتخابولای شي نو هغه اکسس سره ډاونلوډ شو او د دې بیک گراوند ته ورکو وځو خو چې تاسو کنټرول پی وایي با کنټرول پی کې به دا نه راځي صرف دلته تاسو ښکار کیږي چې تاسو دا اکسس دې پر دي او د ډیجیټ پر مرسته باندې ته کولای شئ لمنځه وسی پرنٹ ٹائٹل تاسو وایي ګور دا خو موږ در شیټ هغه انوانو نه دي د دې ٹیبل کله ٹیبل ډیر ورس شي کله راځي دا ٹیبل دا رقم کاش کم وینې سم ډیر ورس دراري ٹیبل ڈیر ورسو وہ زیادہ کنٹرول فی وہم پاور شیٹ کی خدا دی راغل لچ نیم فادر نیم سکور کلاس کبش زرا واڑا پدی کوس مات مل میچ نیم میں کم ہودی سکور کم ہودی پروگرام میں کم ہودی دا پیل پیل چھ دے نو ٹائٹل نے وستا وسرا نست پنور ایچ شیٹ کی نسور سرا نو پرنٹ ٹائٹل داس وای چ زمور دے ٹیبل دا ٹائٹل نے پہا شیٹ کی جلا جلا چھاپ نو پرنٹ ٹائٹل ترازو کچیر وس ٹائٹل نے پرا کلک کسے نو راٹ ریپیٹ ٹاپ او کپ کالم کلک کسے بیا کالم ورتی انتخاب نو زوس پرا کلک کسے نو راٹ انتخاب ما اول را او بیا اوکے کوم اس گزر کنٹرول فی بٹن وہم نو نیم راغلی پبل شیٹ کیم راغلی پبل شیٹ کیم راغلی پبل شیٹ کیم را چاہ چھ مجھ لرو پٹول کی دا ٹائٹل سر کم کیجی چاپی جی او دا گت سروس پسے مر سکل ٹو فٹ لرو دا گت مزات اس پورٹ کی مل دی انشاءاللہ دا بس بعد خیر بیا دا فات مزات پتہ ایکسل دا وای